اخته دی غواړې ودرېږه ښه واده یاره چې نن دا لرې مړ وکړو لکه دا میده مې چوره به شي لږه دې د ما غږېږه معلم صاحب ستا له یاد ما ډېر کړې ده دا غوا ده لکۍ نسته لکۍ وګوره لکۍ ته خوړلې قرباني به کوو د خیره سره ګاونډیان به په تمه وي چې قدرتونه ماما قرباني کړې ده خیر سره خو دې خوا ته دې خوا راشه ته دې خوا راشه ته دې خوا راشه دا د کلي مال دی دی به مجاهده ته به لاس نه اچوې ګوره ښه هلکه قدرتالله اختلم په نږدې کېدو ده او د قربانۍ دپاره به ماله ما اخیستل غواړي او پیسې هم لا سره نشته نو خدای خبر چې دا به څنګه کېږي او په دې کلي کې د حیا او پردې سړی هم یم خو زه خیر دی رحمت الله ته به یو دنګ ووهمه چې د وظیفې دپاره مال اخیستی دی که نه ده اخیستی ولا دې پټي څه کار حاصل ونه کړ دوام ورته ورکړو بیا هم داسې کار یې وکړو دی د خیر کې ترسل او دا خو قدرتالله ماما ده که نه هلکه معلم لخمه ته خبر اولې اورم قدرتالله ماما مله د دې پولې به راغلی وې چې د دې قربانۍ په حساب در سره یو څو خبرې هم کوم یو پیاله چای به هم لا سره وڅکې خبر ځالک توتان پاتې دا ټولوم او زه درځم صحیح ده زه لاشه لږ زه لاشه ګوله چې اختر هم په نږدې کېدو ده ګوله سبا نه بل سبا اختر دی او د وظیفې دپاره مال هم نه دی اخیستی یو دوه درې نور هم ځان سره شریکان کوو ګوره ښه خبرې ته ښه خوښ شه یو دوه درې نور هم به شریک کړو پنځه کسان به شو او دا خبره به هېڅ خلاصه کړو چې د قربانۍ دپاره مال اخیستل ډېر ضرور ده ګوره زه درغلم قدرتالله ماما درغلم ښه راځه زه ډېره کې درته پته یم ښه خدای په امان السلام علیکم او بخیر معلم صاحب سلام وشي خیر جوړ یې په خیر یې طبیعت ښه ده خیراتي ده بچیان دې ښه دي په خیر وخت دي څنګه یې رحمت او وروره خیر جوړ یې په خیر یې کښېنه وروره مننه څنګه یې صحت مجاز دې ښه دی په خیر یې شکر ده الحمدلله هلکه رحمت الله دا خبره مې درته کوو چې اختر را نږدې ده چې د اختر دپاره مال واخلو یاده ښه داسې کار به وکړو چې هغه دوه نور به م وخوړو دوه د پنځه کسان به شو او دغه کاته به خلاصه کړو چې سبا نه بل سبا اختر دی ګوره او شاهد او مجاهد ته به زنګ ووایو چې هغوی هم راشي لږ تیز مزل کوه که نه ګوډه یاره دا قدرتالله ډېر بېکاره سړی ده بېکاره خو دی بلا ورپسې که اوس غیبت هم شروع کړی دی پاسه مړه د قربانۍ هم نه هلکه دا خو دلته روان دي دې خوا راشئ په خیر ستنامه شئ په خیر څوک خیر جوړ یې په خیر یې طبیعت دې ښه ده خیراتي ده په خیر نیکه ته څنګه خیر جوړ یې په خیر یې دا خپه دې ولې یاره خپه دې سر تنده پرېوتی دی کښېنه وروره کښېنئ یاره قدرتالله ماما همدا اوس هم یادولې خیراتي ده الحمدلله موږ ته دې اواز وکړه چې څه دې راته ویلې یاره دا معلم رحمت ته مې زنګ ووهلو ما یې دې خوا راشه چې د اختر را نږدې ده د خیره سره سبا نه بل سبا اختر دی ما چې د قربانۍ دپاره مال واخلو نو تاسو نظریه څه کار کوي موږ به پکې څه ووایو موږ د کلي مشران یې تاسې پکې ووایسې د منډۍ نه یې راولو د اختر د قربانۍ لپاره کمدل د دې کلي کې اخلو یا د ایمان زده خو دا کار کوي چې دې کلي کې به وګرځېږو فارمونه دي دې نه به مال واخلو تاسو هم مشوره وکړئ خیره به ټوله به ګډه سره به دا کار وکړو اوله که نه اخ ای بچ دې کو نو پریښې به دې و که نه پریښې به دې و مړ ما ویشتلو که نه موږ دې بیا چې کوتره کړو هلکه واخلو دا خبره واوره دې خوا راشه سر خوړلې ځان سره کښېنه کښېنه مړه وینه راکولې مړه وینه چټي اوسګار دی واله مړه ولا مړه وې درنه وې ویشتو مړ سړی وې ولي په سر که نه ما منې ګوډري اخلي یاره وروره ته خو پکې دې خبرې کوې یاره
سرخوالي دی پیالو کې خو چای واچوه دغسې زوی مې ده یاره وروره خفه نه شئ خیر دی ښه تاسو به خفه کېږئ نه ښه زه خدای به خیر کړي خدای به خیر کړي خبره به نه اوږدوو دا خدای به خیر کړي راشه ګلې راشه لږه ماته په خندا شه یو دې په ادا ګلې بل دې په خندا یو دې په ادا ګلې بل دې په خندا وای نو خلک داسې لکه راځئ پهله چای هم ورسره وڅښو ګپ هم ورسره ولګې راځه ته هلکه د قربانۍ کې یو بل نفر هم شریک کړی وای یاره ورونه دا خدای ډېره ښه خبره وکړه چې یو بل کس هم شي که نه چې دا پنځه برابر شي قدرت الله ماما دا ښه خبره کوي بلکل د دې خبره سره زه موافق یم که نه دا مصرف هم کم راسي او ګورو به خدای دا سارے دی سلام علیکم غونډم شروع کړی لګانو سلام شه څنګه خیر جوړ یې په خیر دی کښېنه وروره چای څښې کوم جانه کم ده دا د چای واچې موږ وڅښو چېرې زه خیر ده بل وخت به اوس کې خیر ده پروا نه کوې بل وخت به اوس کې ښه بل وخت به اوس کې و ښه دا د خیر قربانۍ دپاره بس چې شی واخلو که نه نو کله اخلی یاره زما نظر خدا کار کوي که نه زه به وایم چې نن یا سبا به واخلو او ته پکې شریکېږې که څه حساب ده څنګه راغلی که مفتو کې راغلی دې نه خبره کوم ده زه هم پکې شریکېږم در سره که نه یاره زه خو وایم د اخره کې به یو دعا وکړو خدای د په دغه قربانۍ کې خیر او برکت واچوي اتفاق پکې واچوي او زمونږ په خیر تمام کړي امین زه چې لاړ شو سبا ته به بیا قرباني پسې لاړ شو زه په مخ هم ښه سلام کوه په مخ هم ښه یاره د قربانۍ خبره خو دوی سره مې وکړو خو چې دې کور ته راشم د ماشومانو مور سره به خبره وکړم چې هغه پکې څه وایي په خیر سجاده ستړی مشي ژوندی اوسې څه کوي کاروبار دې نه خولې دی نه کار کوم یاره که تاسو قرباني نه کوئ نه والا مونږ خو غریبانان یو مونږ قرباني نه کوو خیر کمک لای ما پلار اوښ راولي اوښ حالات یې قربانۍ پسې منډۍ ته خدای هغه به چې اوښ راولي که سنډا راولي بس الله دې په مونږ هم رحم وکړي یاره دا د کلي څومره ښه ژوند دی ښه په دې موږ تاسو اوس نه پوهېږو په دې هغه سړی پوهېږي څوک چې مسافر وي چا چې مسافري کړي هغه ته دا کلي ژوند بیا خوند ورکوي دې پسې ارمان کوي ارمان یې ورځي ولا رښتیا خبر دې وکړله زه یو وخت کې مسافر شوی وم قسم په خدای داسې ارمان دې خپل کلي راته که نه چې موږ او پوښتنه بلا پتی وطن دا یې ما خپل جوړ وی ولا کې مې دلته لیدلی وی خدای دې ماته که چې ماتې دا خپل خدای همدغه دې دپاره ګوته کړې ده چې ته په دې کلي باندې د شخند وایې په دې باندې شکر نه وباسې څومره ښایسته فضا ده څومره ښایسته وا ده پکې دا هغه چا ته پته لګېږي چې په وطن کې نه وي دې اضافه خبرو نه تیر شئ پیټی ډکې چې د فارم ته ورشو دروازه خلاصه که سلام علیکم وروره خیر جوړ یې په خیر یې طبیعت ښه ده خیرتي ده په خیر یې قربانۍ دپاره مال اخلو درته شته که نه راځئ هلکانو راځئ چې دا مال وګورو یاره رحمت وروره ته وګوره که نه څومره سربه غوښه لري دا به زه وایم دا به صحیح یاره قدرت الله کاکا سترګې دې هم کار نه کوي دا اوزه ده غوا نه ده ما سترګې کار کوي تاسو دماغ کار نه کوي په دې باندې پیسې کمې راځي دا دومره ډېر یم چې شتې بار راوړي دا دومره ډېر هم راولي دي خو دا ښه سربه غوښه لري نو ته اوس د قربانۍ لپاره وځه ښځه خوښ کوي پکې مال خوښ کوي ځه و قدرت الله کاکا دلته راشه اصلي مال خو دلته ولاړ دی دا راغلم وروره ماشاءالله ښه ښایسته غوا دې تړلی دی ښه او ته پکې څه وایې صحیح ده همدا یاره دا مال به صحیح نو وبه ګورو نه قرباني دا سر به زما زاره پاره لالو
نه صحیح ده نو همدا ښځه صحیح ده ماما داسې ګزاره وکړه خیر دی یو څه روپۍ پکې پرېږده چې دا صد خوده دی چې دی پکې لانجه کوي نه دې نه خو کم نه کېږي کاکا بله غټه غوا نه لري دې نه غټه شته ده غټه دې نه هم غټه شته ښه راځئ چې هغه وګورو راځئ ځئ چې ځو هغه ګورو راځئ راځئ لکه معلم صاحب دې خوا ته خو وګوره ماشاءالله هلکه دا کلر او کلمې ښه ډېرې دي ته به یې ورته دې وړ چې دا خوشحالې ده زه یو خبره کوم وروره د دې څو کړی دی وروره ډېرې ته خو والا په لږ زره کړي دې جګ نه ده وروره دا خو دا چې ډېر جګ ده که وړه وړه اخلي هغه تاسو خو هلته په غوښه باندې لنډي هلې ته ته پکې څه وایې خبره کوه که د غوښو پسې ګرځې اوس دې که خبره کوه دا غوښه یې خوښ شوه که نه ستاسو پوهېږئ نو وروسته بیا رانجه ولګېدله چې غوښه درته کمه ورسېده یا زیاته ورسېده زه دې پسې به ځان نه کشم خبره زه وکړم دا په 1,10,000 روپۍ دا هلې قیمت نه ده قیمته خو ده که نه خو زما هم د شپې لږ کار پرېښودې دې ته ولا که پوهېږو نو معلم صاحب ته پکې به څه نه وایې یاره زه به څه شوم دا به هم پکې لږ څه وکړم تاسو څنګه خبره ولکه دا صحیح ده دې غوا نه اوس ټول اډوکې اډوکې غځېدې دې نه ما غوا څه ډول تېرې ګرځېدلې او ما هغه خو دې له تېر صحیح یاره صحیح خبره ده زه یې ورته کوی د دې نه به تېر شو ماما خدای په امان ورته کوی خوند یې ونه کړو ځای چې او په څه ویلې رانجه پکې راځي ورته کوی لږ سیده سیده په لاره ده خدای دې کور وران کړه ریکه کوزیو سودا نن خیر سره د اختر ورځ ده که نه قرباني به کوو د خیر سره ګاونډیان به پته وایي چې کوزیتونه ماما قرباني کړې ده خیر سره او داسې کار ده که نه چې به دې نور هم به راشي د خیر سره غوا به راولي غوا به داسې لکه میخه غوندې ورکۍ غوا خو به نه وي انشاءالله او خبره دا ده چې یو ځل غوښه به رسېږي داسې کار خو نه ده چې یو ارګادي کې خو نه وړل کېږي او اخرالله ته به زنګ ووایم چې یو ځلن ځان سره کړي د خیر سره او ځلن راولي دا خو بېرته ځلن نه کېږي او هغه بل لرې پسې چې ځان کش کوي هغه ته به هم ګورو خدای خبر چې هغه ته به څه شی رسېږي خدای به خیر کړي یاره چې نن دا لرې مرې وکړو لکه دا میدم چر به شي لږه ته ودرېږه چې دا څوک خو نشته ودرېږه د حاجي صاحب لپاره یو چکر خو لاړ شو شکر خدای چې د اختر سهار هم شو ورځم به دا قرباني مرباني به هم کول غواړي پیسې مې پکې پرې کړي زموږ ته خبره خو نه ده چې شی به راپټوم او دا کلمې ملمې به هم خوړل غواړي نه رښتیا وایي اوس به هم خوړل غواړي چې ویخورو دا خېټه میټه پې غوړه کړو او دا خپې به هم ترې راپټې کړو ځکه چې د ملا درد لرم زویا د اختر مونځ مو وکړو هلته هم خلکو سره د اختر مبارکي مو کړله او اوس له خیره سره روان یو د قدرت الله کاکا پر به لاړ سو د اختر مال هم اخیسته ده بس هغه به ذبحه کړو پلاره یو وایه د قرباني خلاصه شي بیا دې زوی ته ګوره چې څه شی ټاپ ټاپ کې لرې پټوي وبې ګورو بیا او زویا دا قرباني د الله رضا دپاره موږ کړې ده د خېټو دپاره هم نه ده کړې موږ وایو چې الله دې موږ نه راضي شي او ته ماته غلا کې هر چا ته به خپل خپل حق ورسیږي خیر سره زه وګورم ماشاءالله چارې مې دوه دانې اخیستې دي ګوره په خپلو پیسو مې اخیستې دي کنجوسان یو هم وایي خدای دې خیر کړي دغه په خیر اختر مبارک قدرت الله کاکا اختر دې مبارک شه روزه تراویح روزې خو به انشاءالله نیولې که نه که نه وروره دا د روژو میاشت نه دی که نه دا د قربانۍ میاشت ده خیر د قربانۍ اختر دی په خیر دله څنګه خیر جوړې دې ته ودکې خدای سلام شه څنګه خدای خیر خیر طبیعت ښه ده خیرتي ده په خیر راغلې دا خو ولاده مې ماشاءالله زلمی شوې ده ګوره ښه خیر سره زه واده به درته کوو د خیر سره ښه ده به درته کوو د دوه کور سړی نه یې داسې د ویښتان دی اخوا دې خوا کوي کښېنه کښېنه د خیر سره ښه خبره دا ده که نه ورونو چې اول به داسې کار وکړو تاسو وروره زما خبرې مه کت کوه که نه ما خبرې مه کت کوه ښه خبرې ته ښه پام شه قرباني به د خیر سره کوو او وخت ناوخته دی ګوره په باندې 11 بجې دي او خلک هلته د دیګو ته په تمه دي او ته داسې کار به وکړو چې چای څنګه وکړم چای راوړم که نه چای خو راوړه خو جلبۍ سره راوړه یاره ته خو ګوره هر وخت بې ځایه خبره کوې ښه چای سره جلبۍ څو خورېدې دي دا د اختر ورځ ګوره قرباني به کوو ولا که ناسته کم وکړې پکې
دا چاړې دې راپټې کړې دي او که اخیستې دي دي یاره ډېره بېکاره خبره دې وکړو په خدای ډېره بېکاره خبره دې وکړو دا تنې ته دې وګوره او خبرو ته دې وګوره مله پاسه مله قرباني کوي دا د اختر وګوره تا بې ځایه خبره وګوره دا پوه کوې وګوره معلم نخبته ګوره چپ سه که نه غلط کاکا یو خبره درته وکړم وکړه بچیه څه کوې وجلې کاکا مالداره سړی مې ما ته اختری راکړه در کومه به زوی ښه در کومه خو واسکه د کور کې پاتې دی ښه هېڅ خبرې کاکا اختری راکړه کاکا اختری راکړه پازول مه کوه که دا زویه پازول مه کوه کاکا اختری راکړه اخته دی غواړې و. ودرېږه ښه واده ښه هلکه دا سړی ورک شو غوایم ځان سره لکه چې به ولې دا ولې نه راځي هغه وخت هم ډېر ناوخته شو ګوره ښه ډېر، خلک به ډېر. ډېر په تمه یي هغه دی را روان دی که نه ګورې د سارې را روان دی د خیر سلخه غوا ورسره دی هلکه ګوړه د لرې شوکي خوا خو یې راوستله خوښه دې نه ده چې ورسو زه چې زو لخه راځئ چې ورپسې ورځو دا چالې څه شوې دا چالې څه شوې اختری دې کاکا او صعبه جانه ورو دا اختری در کوم ښه اختری در کوم راځئ سامان اوچت کړې سامان اوچت کړې یاره معلم رحمته ته وګوره دا ستا د کلي غوا ده دا دوه منه غوښه پکې نشته ما ته ځلنګ شوی دی ولې یو دوه درې نور هم نه شریکوو لکې هم نسته لکې دې خوړلې یاره خدا وګوره ته دې نه خو هغه چیلۍ ښه وه که نه ما هغه چیلۍ ما چا بیه کړه معلم رحمته ښه نه و ته وګوره دې ته ما چې ولیدلو څه شی دې ولیدو دوی دې غوا ته یې نشته ای مولا دې غلکه دا دې چې شی کبال دې راوسته دی لکه هم نشته ته به خبره نه کوې ته به خبره نه کوې مونږ قرباني دې خاورو سره خاو دې کړه ورته غوږ ونیسئ دا هم د الله رضا دپاره کړی داسې نه چې لانجو دپاره هم دا کار شو و معلم صاحب ته داسې وګوره لکه هم نشته که نه دا خو په دې باندې قرباني کېږي عیب دی که نه لکې خوري دا ښه خبره کوي که نه قرباني لپاره لکه نه خو دلته مې دا ګاونډیان پر لکۍ لېږي تا سره ګاونډیانو غم ده ماله ورکوی دا چې شی شو هلته د لاسه ورو د پارمو کې وکړه د غوغ غواګانې به یې کچله راکړه خپۍ یې راکړه او ورپسې سر راکړه دغه دی اوس په جاهه باندې واوړي دې نه خو هغه چیلې ښه ده وګوره دې کیسې دي یاره وروره زه خو دې کې نه شریکېږم دا غوا ده څه داسې ورته وکړه راکړه زما پیسې اتیا زره روپۍ څه کمې نه دي ورکوی په دغه کې صرف یې تا روپۍ نه دي کړې د ټولو روپۍ دي. خپلې روپۍ د تېواله د ډېر مه غږېږه معلم صاحب ستا لیات ما ډېر کړې ده راوړې دا غوا ده دې نه چې لخه لکې نسته لکې وګوره لکې دې خوړلې ټایم نه لري زما د دوی خبره چې ټایم نه لري دا دا نه دا څه دي نو دې خو دې خوا ته دې خوا راشه ته دې خوا راشه ته دې خوا راشه دا د کلي مال دی به دا ته به لاس نه اچوې ګوره ښه ته به وګورم تبا او بابا که دا وګوره د دې نه غواړه چې وی غټه وه لیدونکو اخره کې درته یو پیغام کېدم ښه خفه نه شئ بل اختر کې به د خیر سره قرباني کوم خامخا به یې کوم ښه څه کار پاتې شو ښه خدای په امان السلام علیکم درنو قدرمنو لیدونکو هیله لرم چې ټول به راته روغ جوړ او د صحت جامې به مو پر تن وي درنو قدرمنو لیدونکو زموږ د دغې خپرونې او د دغه وینز موخه او مقصد صرف همدا و چې کوم ملګري کوم مسلمانان ورونه چې هغه قرباني کوي نو دغه قرباني کې د صرف او صرف د الله جل جلاله رضا په نظر کې ونیسي دغه خپرونه چې مزاحیه خپرونه وه او ستاسو په مخ د مسکا د راوستلو لپاره مو هم جوړه کړې او تیاره کړې وه چې پکې د ټولو ملګرو برخه اخیستې وه که د دغسې خپرونو د لا لیدلو شوق لرئ نو موږ سپورټ کوي او زموږ ملاتړ وکوئ د یو سوکاله او آباد افغانستان په هیله د خدای په امان ارای صاحب که زموږ ویډیوګانې مو خوښ شوې وي نو زموږ چینل در سره سبسکرایب کړئ څه په وایې